د رنوملکرو به هم خره خلاص په دې هرخه کې مونږ د پرسنलाइज پنور تڼۍ باندې کار کوو په دې برخه کې لمره مونږ زو رائټ کې لګتا لکه نور څه پرسنलाइज ته او به هم زیمز برخې پدېس کې لمننې توي تڼۍ مونږ بیرته مخینو تڼۍ ته تا چې بیکګراوند او کلر نوميږي حقیقت به په دا غلا سره پدې د مستر اوزو پدې ځکه چې ساوند ستورم پدې ځکه چې مونږ په ټونی وو چې د وينډوز د اصلي ساوندونه یي سيستمي غږونه مونږه بدل کړو هغه په دغه ډول سره چې مونږه ټونی وو د 3 دقیقکې چې کلچ کلچ کمکی او چارچ کمکی نو مونږه دغه غک بدل کړو د ستر اوزو بل غاکورته दिसून تا اسر هو چې پینې چې معقید بدل شو ټول سیستم غوښنه موږ ته نوېږي چې بدلی کو ته غین ورسې کچیر ته موږ د ښخښ نو اپلای ورته یو کچیر ته موږ غوړ چې یو نوې لستې په دې ځای کې راځو تاسو کوو سیواز ورته وایم ali یو نوم دی لستې ورکو ورته وایو اوکی دې نورس ته موږ په دې ځای کې تونیو چې یو اصلي ویندوز اصلي غاګونه ورته راول او یا هم د ټیچ ای ټی یو جوشي ورغونه مونږ پاتې چې سلیک مونږ ور و چې بیک د ویندوز اصلي غاګونه سی سیسټ می غاګونه په لاسي حالت لار شي مونږ وای چې ویندوز استفاد او بیا نور څه وای چې اپلای اپلی ویندوز سٹارټ اپ ساوند دا د ویندوز کله چې مونږ خپل کمپیوټر لګاوو یا روخنو نو به مونږ ته یو غاګ راځي ته ویندوز سٹارټ اپ ساوند په نام باندې دګن ورځ څنګه مونږ ته ونیو چې په دې ځکه چې خپل خواخي وړ غږونه دلته دي په ځمندګو چې مونږ براستو او د خپل خواخي وړ کړئ انټ حبلو چې په هرڅه کې مونږ خوښندلرو او دګن ورځ ته او پنکوي نو رو برخې د ساند مونږ بیا یو بل وخت په دې بندې کړو پرای فلاین اوکی ماوس کرسر په دې برخه باندې مونږ بیا یو بل جدا ویډیو جوړو او لمړی موږ پتاګانه یې بند کړو وی پټن کانفیګریشن په دې کې وی سويچ پرایمری ان سیکنډری پټن موږ اصلي پټن لیفت کلیک دی یا چپ کلیک دی کچېره موږ پرایمری کلیک راستا کلیک ته ور وړو موږ اپلای وویم او اوس موږ ټونیږي چې پتاګاله سره پر راستا کلیک مونږ هم دا بدل کړو پیت موږ اسلیک الکتر راډو ده اپلای ورته وای د ډابل کلیک سره موږ اغير خلاص نه کړ د سپسي يمای کمپیوټر فایل خلاص نه کړ کچې تراول سلوته څنګه ورسته اپلای کړ هوس پانه سره د مندې دا لیکو دا غوښته موږ ته کمپیوټر راخضر list 2020 چې تخپل اسلی حالت راولو منځونه دغه ډول سره راویا هم 2020 دې صورت ډېر کو تاسو لیک کو خو سپارې سره د نننه او سين 2020 د دې ستز دا او دغه ډول سره به تسلي حالت ته راوونه اپلای کلیک کلک کلیک مونږ ته چې ځړه کوي ته یو فایل ونیو انتخاب کړو او هغه بیا د نیمګې خپل کلیک ټینګونیو هغه انتقال کړو بلغه وسره هوسما کلیک ټینګ نه دیواله خو فایل نیول شوی او تاسو کولی شئ د ماوس په وسیله باندې دا هر خاطره بوزو او کچی توغړچې دا کینو مونږه په یو ځل بیا هم کلیک او په خپل ماوس باندې د تفقل زکی تاسو موږ په دې ځکه چې توانې یو چې د خپل خون کې د خپل نه حکومت کې مونږ په دې ځکه چې توانې پوچي د خپل نه حکومت کې ايكون بدل کړم چې څو غوړشده بدل کوم نو مونږ توانې چې د دیزاينه یو انتخاب کوم په دا ډول سره بیا اپلای و هو څنګه چې دا بیس بدل شو او که اصلي تغور ډیر تر شو نو مونږ سیستم سکینته وينډوز دیفولت سیستم سکینته راځو بیا اپلای ویم پوینټر شارون کچیر ته دا لګیدلی وی او روخانه وین نو موږ پوینټر په دغه ډول سره یو سره د خپل پوینټر د لاندې کاري کچیر ته ګورクル نو هغه سره د پوینټر څه خبره کوي بيته روخانه بیا ویني چې دا سره د پوینټر د لاندې کاري موږ توانو چې خپل هم د دې ځای یو بل خرسر پوینټر یا دی پوینټر په خطر باندې یو نوې غیره ومنم س کوم په دغې راه سره موږ ورچ دغه از مونږ د کارسر دایمي حالت یو نو اپلای ویم په دزې کې نه چې نو کارسر به خپ بدل شي اپلای پوینټر آپشن په دې کې موشن بر برخه کې مونږ توانې یو چې د خپل پوینټر سرعت کمو ډېر کوو یا نه کې مونږ ور په ماوس باندې په دې کارو کو تاسو وګورئ چې سرعت د څومره دي کېږي. ایس پدې حالت باندې دې کار نه کړي. چې تاسو ورته به کم کړو پتہ راو تاسو اوس ډېر سمو پوینټر ځای فله او ډېر په سختۍ باندې کارته پورته کې نو مونږ به په دغه حالت تر او د پوینټر پرسیجن مونږه پوینټر کچې ته دا لګیدلې وي مونږه پوینټر یو دیس دا وسره خوري او کچې ته دا غیر فالوې مونږه پوینټر ډېر نرمه باندې خوري مونږه کچې ته ډایلوګ باکس رخلښې مونږه ته یو ایرور شي یو د کاپی په وخت کې په بل وخت کې نو مونږه اوکي okay او یا هم یس ته پورتو مارته وسره خپل پوینټر حق ته ځک پرځایش مونګه بدا اولګو نو اپډایب ورته وایو اوس کچیر ته مونږ ته چیرته تک رور شینو زمونګه کرسر پوتما ډول سره اوکی او یا هم یاسته ورځي پوینچ شیلز یو تاقب کوم کوي د ډیزاینې هم ټونیږي چی تاقب کوم کوي تمکرو څنګه چی نه کوم او او شو اوی د څنګه هم تو یې شي دی بی بې ته به غیر فارک بي زموږ پوینټر د لیکنه په وخت کې ورکه او پدې ځکه کې شي لوکیشن اف پوینټر وین آی پرېس د کنټرول کی کچیر ته مونږ دا ولګو فا لا کړو نو اپلای و هو پدې ځکه کې کنټرول و او مونږ پوینټر دا سی یو اکس لامل کرے و دبرته غیر فارم کو اپلای و تغنیو لست ویل ترازو په دې ځای کې مونږه ته لاینی نو کارت پورته کړئ چې ټولې نه په یو ځل باندې سکرول شې مونږه تونیږي چې د پټې ځای کې ډیر کو او هیمنتګه سره کم کرو او کو غوړو چې بس ته صفه په و ور باندې په یو ناچ باندې کارټه پورټ شي موږ وان سکرین ماته تایمر ته وای ته نور ست اپلای کو کې چیرته موږ پوف کړو سره स्क्रوول ورو و غوړو چې هغه څو لائن او څو کॅरेक्टर راسته خواته یا چپ خواته لر شي موږ توونی و چې په دې ځکه هغه هم عیار کړو او هاردوير هم د موږ دماغ سره انستال شوی ډرایور پاډ باندې مونږ ماتره کې پدې ځکه چې ټونیږي چې هغه ډرایفر و اوفيشن اوکي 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 کچیر ته مونږ خپل ټول تنظیمات تیار کړل نو مونږ ورته وی چې سیوږیم ترڅو چې مونږ هر ځل هر هر کله وخت چې بل صفای یا بل څه ته وړ و خپل کمپیوټر مونږ خپل عادي حالت ته بیرته ټونیږي چې دلته سیو کړو ورته وی چې تیچ اې تی سیو دا پدېځه کې سبڅو اوس که هرڅومره مونږ خپل صفه او هرڅه بدل کوو اوس مونږ غسیفشيوي ستنګ پدېځه پا کې پاتوي چیرته وګورو په سترو شو دلته په دا کارو سره دا هم دي دیمه زبرخه منه ګران ملګرو دننه فيديو مو هم داروه که چیرته خوښ شي نو لايك کړئ او د لا نور ویډیوګان لپاره چینل سبسکرایب کړئ تر بیا خېچره